وداس خزه وک چې غټه خزه نو جمع دې ته بیماری ستا به خیال ساتي ما ته به دوا کې وو دار جنتی کا دا زما مرګره چې ته خسړې ریخه وستا په دې تیر عمر زه په تا بیا ځواني راولم. الله الله دې کروڑ پتی کا الله دې کروڑونه خاون کا دا زما مرګره ما په طبیعت پوهېږي دغه شان کس ما ته پکار دی او دا جنې الله دې کروڑ پتی کا او سونم ولا زکوم الله وشو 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 واده خو وشو ونه کوي واده وشو کوشش وکړه چې جنې د 15 کال وي. الله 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 بیا خو مې وایني وای وای راځي لکه ځوړای را ډیر شو کاری وایي پری خان تور لا خزه وګوره د ګاډي سکور واره وای مرګر سکور واره وای دو ګولان دو ګولان دو ګولان دو ګولان سکور واره ګولان شبلې ورته لیډ ورته یا مرګر اوپر کولا او دې روان انسو یا مرګرو 500 لاسر کونډه باړای خانه مننه قربان جان 500 خانه مننه 500 دو جهاد مننه قدم ته وا پر ته 500 یا لم جناتان کا 500 یا لم قرباتان کا 500 یا مر مر کرو 500 یا لم قرباتان کا 500 ډبل کولاو دے مر کرو ډبل کولاو دے لاس سیکنډ یا مر کرو 500 یا مر کرو 500 الله ای ډبل لاړو ډبل یو سیکنډ الله ای ډبل لاړو وای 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 ډبل لاړ بچ بچ ورې قسمت خاوند دی قسمت خاوند دی وعلیکم السلام خاک سلیم ماما واده کوي نو زما نه سیړه 50,000 روپۍ خا خا 50,000 روپۍ دې بس میسج کړی دی ویلکم دی قربان هادي ویلکم دی دې غاړه یو کس میسج کړی وای کا سلیم ماما دریم واده کوي نو زما د سیړه 50,000 روپۍ او یو غډ بیډه په الله تعالی په دوه په ځای یو کروڑ ډالر درکې الله ری جنتی کا دوا به تکوم تا خبره دې خوا وکړه خو یې کدا واده دې خوا مخه کوم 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 او یو دې چې ما په تختبان په ډډه کې دې